بسم الله الرحمن الرحیم په بازټینګ کې ګورم موږ سره یو لیست وی هغه د مارس لیست هم کې دی شي میرټ لیست هم کې دی شي نورم مختلف قسم لیست کې دی شي مطلب هغه یو لیست اوس نورمالي موږ سره دوا قسمه لیست یو موږ سره ان آرډر لیست یو موږ سره آرډر لیست وی په آرډر لیست کې کلن چې تاسو سره یو آرډر لیست راشي او په هغه آرډر لیست کې بغیر د سرچینګ نه د فرمولا په بیس باندې اوس مثال په تور باندې ګوره دا یو لیست دی مو سره فعل حال خو تعداد پکې کم دی دمره انټری پکې نشته ټولې پکې ست انټری دی دا زرم کې دی شي دوا زرم کې دی شي لا زرم کې دی شي کله چې په یو سپیسیفیک ټیبل کې اته سره نیومریک ډیټا وي او په هغه ټیبل کې ته میکسیمم ویلیو هایست ویلیو فاین کې اوس هایست کوم سره ملټیپل ګوره هایست مثال په تور باندې کوم وکسو نو نورمالي دا پر انول شل کې سم میکس فنکشن باندې ته دا معلوماله شي خو په میکسیمم فنکشن باندې سنگل ویلیو کلکولیټ کیږي نه مو ته سنگل نه زه غواړم چې دلته مو سره چې شی روشي فست سیکنډ ترډ روشي ټول نه هایست مارک یخ پسې هایست مارک یخ پسې هایست مارک نو دا د پر مونږ شي کو فور دلته مو ګورې لیکلیم دي دا مو سره بره ټیبل دی په دغه ټیبل کې زه غواړم چې هایست مارک سکوم یو بي چې مو سره راولي یغ نه بس سیکنډ هایست هایست مارک چې څومره دی چې ما سره راولي بیا پسې ترډ هایست چې کوم مارکس دی چې ما سره راولي نو دغه لپاره به دغه ځای کې د فرمولا زه تاسو ته بیا استعمال کړم دلته به زه ایکول ووم ایکول نه بعد به زه څه شی ولیکم اسکیپ دلته به زه ولیکم موږ سره لارج په لارج کې به زه څه شی ولیکم زه به ورکم دایره زه په دغه کې څه شی ګورم زب کے لارج ویل یو گورم ہائیسٹ ویل یو گورم اس ہائیسٹ ویل یو بدخ کے ملٹیپل گورا دا ٹولو نہ ہائیسٹ تھا دا پسے ہائیسٹ تھا دا پسے ہائیسٹ تھا تب سو ایم نمبر ہائیسٹ بدل لیس کے گورے فرسٹ نمبر دو ایم نمبر زا وال پ کے چھ گورم پ فرسٹ نمبر مانے ہائیسٹ دا کے مطلب دے چھ بدل لسٹ کے تو کم نمبر مانے ہائیسٹ ویل یو گورے مختلف نمبر کے ہائیسٹ ویل یو کے دیش انٹر مکڑا نو دل تے موسر پ ہائیسٹ نمبر گورا دل دس چھ کم بدل لسٹ کے دا 55 زدا ایڈٹ کون دا 100 جوړوم انټر مکړلو اټومیټیک دی موسر اپډیټ شو زګه چې دا لیست کې ټول نه هایست ویلیو چې 100 شو دغه نه بعد د هایست ویلیو کومه د تا بز بیا چې ولیکم زب ولیکم لارج په دغه لارج کې بز بیا ایرې سلیکټ کم په دغه ایرې کې بز چې کوم زب ویلیو ور کوم سیم نمبر باندې دغه نه بعد دویم نمبر شو لو انټر مکړلو نو د موسر 690 او پوندا طریقا دریم څلورم پنځم چې کوم نمبر پرې ته غوړي چې ته په دغه لیست کې هایست ویلیو کلکولیټ کې افاین کې یو پر موږ سره دا فنکشن په ترو باندې فور ایگزامپل دلته مو بیا ولیکلو چې لارج کې مدا ایرې ور کړله په دغه ایرې کې مو ترن نمبر ورکو انټر مکړه نو مو سره 698 مو سره په کې ترن نمبر باندې هایست ویلیو دا نو کلم چې په یو لیست کې ته په سیکوینس کې فرست بیا په سیکنډ بیا په ترډ دا څه قسم ویلیو غواړي نو دا مونږ سره نورمالي په میکسیمم فنکشن باندې په یو لیست کې سنگل ویلیو راوخکل شي او بیا په کوم ځای کې دا ویلیو دا نو ته په کې دا کوم مطلب ته وایي چې زه به درې پرې میکسیمم فنکشن یوز کوم نو په میکسیمم فنکشن چې درې وړه پرې یوز کوم ته به ما سنگل یو ریزلټ پیل کړی ګور دل تیر تا وخوم فور ایگزامپل دل تا مو چې ویلی کلو مو ویلی کلو میکس چې میکس مو ویلی کلو دا رینج ما سلیکټ کړو انټر مکړلو نو 100 را کړلو زه وو دوزه کې بیا چې کوم زه میکس بیا استعمالوم بیا ما دا رینج سلیکټ کړلو دا بوس مو ته هر څومره کوي ګور هم دا بوندا سیم ویډیو را کوي زګه چې په دغه رینج کې ګوري اوس که په دغه رینج کې یو ګوري نو دا خو مونږ irregular interpreting نو irregular کې ته بیا پرې خوای نه شي چې وایي چې دا سو پکې پرې او نور لیست کې وګوره نو دغه وجه نه مونږ سره به تر چې مونږ د لارج ورچ کوم فنکشن دا استعمال کوو او وخه وجه کوم نمبر باندې مونږ میکسیمم ویلیو ګورو کلیر شو نو